تاسو چې د رسولۍ ټکی واورئ ستاسو ذهن به خفه کیږي، ستاسو ذهن به ډایرکټ د کینسر طرف ته ځي. نه، کینسر به هر رسولۍ نه لګوي. یو خاص قسم ته رسولۍ چې د هغې به یو خاص خاصیت وي هغه به کینسر لګولی شي. هره رسولۍ کینسر نشي لګولی، کینسر نشي خورولی، کینسر نشي پیدا کولی. د لیکچر سټارټونه مخکې تاسو ته درخواست دی چې د لیکچر سره لږ غوندې رابطه ساتئ د کمنټس یا د شیرز په صورت کې، د لایکس په صورت کې. بیا دې کې لغونې حساسې خبرې راشي نو هغه ماماګان یې چې که نه دی څه ګډې وډې ویلي دي، څه پکې ستاسو هغه رابطه نه وي ما سره، نو د هغې د وجې لیکچر نمبر 2 هم هغوی ډاون کړی دی، ډیلیټ کړی دی. خو خیر اډمن پکې لګیا دی، نو آی هوپ سو چې هغه به ریکور کړي، خو تاسو لږ غوندې رابطه ساتئ د لیکچر سره، مهرباني. رسولۍ دا مې یوه رسولۍ ده. ګوره دا اوس به وایي چې لکه دا څنګه دا رسولۍ ده، ټیومر دی دا، خو دا ټیومر تا ته کینسر نه لګوي. زمونږ ټول جسمونه د هر چا جسم باندې به دغسې رسولۍ پرته وي، خو ته خو د دې نه پریشانه کېږي نه، دا خو تا بیماری نه، خو دا ټیومر دی، دې ته رسولۍ ویلی شي. نو لہذا رسولۍ په 2 قسم ته دي. پښتنو هم 2 ګروپونه ورکړي، 2 قسمونه ورکړي دي، او انګریزانو ورته هم 2 قسمونه ورکړي دي. مونږ رسولۍ ته وایو نره رسولۍ او ښځه رسولۍ. د ښځې رسولۍ نه مونږه ویریږو. دغسې پښتانه هم د انګریزان هم د ښځې رسولۍ نه ویریږي، خو هغوی ورته بیناین ټیومر وایي او میلیګننټ ټیومر وایي. بیناین مطلب نره رسولۍ او میلیګننټ مطلب دی ښځه رسولۍ. دا چې کومه رسولۍ ده دې ته وایي په ساده زبان کې دې ته وایي مول په انګلیش کې، او د میډیکل په زبان کې دې ته وایي میلینو سیټیک نیوس. دا رسولۍ ده، خو دا هغه نره رسولۍ ده. د رسولۍ 2 قسمونه دي، بیناین او میلیګننټ. ویریږئ به نه د رسولیو نه، صرف به ویریږئ د داسې قسم ته رسولۍ نه، د میلیګننټ نه. انسان ته تکلیف دا یوه رسولۍ رسوي، میلیګننټ ټیومر. بیناین نه رسوي، بیناین په ځای باندې پرته وي، د دې ډېر سلو گروت وي، ترقي سلو وي، دا خورېږي نه، دا شلول نه کوي، دا رګونه نه جوړوي، د دې نه ګیر چاپېره څادر راتاو وي، دا د دې څادر نه نشي وتلی، دا بس په ځای باندې ناسته ده. او د اپریشن نه پس چې کله ته دا رسولۍ وباسې بس جسم ټیک ټاک شي، د دې واپس دوباره پیدایش هم نه کېږي. چې کوم د مسلې والا شی دی هغه میلیګننټ ټیومر دی، یعنې ښځه رسولۍ. د دې باندې اوس راځو چې د دې څه خصوصیات دي او د دې څه خصوصیات دي، خو دا پکې هم یوه رسولۍ ده. یو ټیومر مطلب دی ایکسټرا گروت، اضافي ترقي. اوس د دې ترقۍ څه ضرورت و چې دا خولې راختې دي ترقي کړي ده، پکار وه چې دا سټ اوارو هېڅ هم نه وه، خو ایکسټرا گروت راغلی دی، یعنې د دغې ترقۍ ضرورت نه و، دغلته مونږ ته اواري پکار وه، خو دغه پیدایش پکې شوی دی. نو په انګلیش کې دې ته وایي نیو پلازم، او ته ورته ووایه ټیومر. نو ټیومر مطلب دی نیو یعنی نوې، او پلازم مطلب دی گروت، نوې گروت، نوی ترقي شوي ده. انساني جسم یوه خولیه پرته ده، د دې په ډي ان اے کې میوټیشنز شوي دي، چینجز شوي دي، او د هغې د وجې دا خولیه د دې نه پوره یو بال جوړ شوی دی. دا والا بال دغه ټولې خولیې راجمع شولې، دغه لیونی، او دا ټیومر ته نه جوړ شو. اوس به ته دې ټیومر ته ورننوځې، ګورې به چې د دې خاصیت څه دی. اوس تاسو ته مخې ته 2 قسم ته رسولۍ لګېدلي دي. یو ته ویلی شي بیناین ټیومر، بل ته ویلی شي میلیګننټ ټیومر. د دې د وجې به کینسر نه لګي، دا په اپریشن باندې چې ته راوباسې بس خبره به خلاصه شي. خو میلیګننټ ټیومر دا د کینسر والا رسولۍ ده. د هغې خپل خصوصیات دي، د دې خپل خصوصیات دي. خصوصیات یې څه دي؟ د بیناین ټیومر چې کوم دی دا یوه چې کوم کینسر نه لګوي، د دې نه به ګیر چاپېره څادر راتاوي، دا شین څادر چې کوم تاسو وینئ، دا خولیې، دا لیونۍ خولیې چې څومره هم دي، دا چې کوم کمانډ نه مني د جسم، سیلولر سیګنلینګ یې خراب شوی دی، په ډي ان اے کې خرابي راغلي ده، د دې نه به ګیر چاپېره داسې څادر راتاو شوی وي. دا څادر د څه شي نه جوړ دی؟ دا د کولاجین پروټین نه جوړ دی، او دا څادر ورته زما د نورمل خولیو ورکړی دی، ځکه چې په دی د پاسه پریشر غورځولی دی او دی ته نه څادر راتاو کو، په څادر کې دا ټوله غوټه بند کړله. نو د بیناین ټیومر ته ویلی شي ان کپسولیټډ ټیومر، یعنې دا په کپسول کې بند ده، په څادر کې بند ده. د دې ترقي به هم سلو وي. او ورسره ګوره د بیناین او د میلیګننټ ټیومر په منځ کې چې کوم فرق دی هغه به د 2 څیزونو وي. 2 ټکي یاد ولرئ، د ځان سره په کتابونو کې ولیکئ. یو ته ویلی شي انویژن او بل ته ویلی شي میټاسټیسس. دا ټکي د ځان سره ولیکئ، دا به ته په کتابونو کې راځي.
انویژن دې ته ویلی شي حمله کول. لکه دا رسولۍ جوړه ده، ټیک شو، دا خولیې دي او دا ورسره زما نارمل خولیې دي، داسې دلته کې د وینې رګونه هم تاو راتاو دي، ټول دا د وینې رګونه دي. اوس دا رسولۍ چې کومه ده دا به دا علاقه ټوله خوري، شلهیي به په دې علاقې باندې به څه شی کوي؟ حمله کوي. انویډ، حمله کول. دا چې په دې ځای باندې حمله وکړي ځان ته لاره جوړه کړي. لکه څنګه چې مونږ ټیکټر پټي ته راولو نو د ټیکټر نه مخکې مونږ ازغي مزغي لاړې ونې بوټي اخوا دېخوا کوو، نو دغسې به دی لاره جوړوي او دې رګ ته به ځان رسوي، وینې ته به ځان رسوي دا خولیې. نو په بیناین ټیومر کې به انویژن نوي، انویژن نشته دی، نو هغې د وجې دا پیلاوېدل نشي. ښه چې انویژن نوي نو میټاسټیسس خو اتومیټیکلی بیا نشته. میټاسټیسس مطلب پیلاو، پیلاوېدل نه کېږي. چې دا دلته انویژن وشي او دا خولیا د رګ ته راشي، دا فار اگزامپل مونږ به ووایو دا د وینې رګ دی، دې کې وینه ګرځي، دا خولیا چې اوس دلته ځان را ورسوي نو خو بس پیلاو شو که نه، په وینه کې روانه شو چې اوس هر ځای ته لاړه. نو چې کله انویژن وشي هغې نه پس به میټاسټیسس کېږي. نو په بیناین ټیومر کې یعنې دغه نرې رسولۍ کې په هغې کې نه انویژن شته دی او نه میټاسټیسس شته دی. نو ځکه دغه رسولۍ په یو ځای باندې پرته ده. اپریشن دوران کې دغه ټوله رسولۍ راوچته شي او د هغې بس کیسه ختمه شي. خو میټاسټیسس کې څه چل دی اوس؟ ملیګننټ کې څه چل دی اوس؟ ملیګننټ دغه ښځه رسولۍ چې کومه ده، ملیګننټ ټیومر خطرناک یا پریشان کون په دې دی چې د دې سره دوه درې قسم ته سټریټیجیز دي. دا به مونږ ووایو چې دا دغه رسولۍ ده داسې، او دا ورسره زما خوا کې هیلتي سیلز پراته دي، او دا به ووایو چې دا د وینې رګ دی، دې کې وینه روانه ده. دغې نه رسولۍ نه به اوس یو څو خولیې دلته ځان را رسوي وینې ته. دا علاقه به ټوله شلۍ. دا به دا شلول د څه شي د وجې کوي؟ د شلولو دپاره دلته دا رسولۍ یا دا خولیې یو خاص قسم ته انزایمز راوباسي. خو دا خبره ټیکنیکلی یاد وساتئ چې دغه انزایمز په لږ مقدار کې دی راوباسي او په ډېر مقدار کې زما د خپل سیلز راوباسي. ګوره، او هغه انزایمز ته ویلی شي MPs، میټرکس میټیلو پروټینیزز مطلب پروټین ډایجیشن. نو دلته چې څومره هم پروټینز پراته دي دا به وخوري دی، دا پروټینز به وخوري. ډېر پروټین، ډېر MMP زما د خپلو خولیو رایستي دي بهر. دا چا مجبور کو چې تاسو MMPs راوباسئ؟ دا دې کینسرس سیلز مجبور کو چې تاسو MMPs راوباسئ، ځکه چې دی ورته سیګنلې ورکړي دي دلته، او لږ مقدار کې MMPs دی په خپله هم راویستل. چې دغه MMPs دلته رالو نو دا ټوله علاقه یې وخوړله. چې ویې خوړله د دې نه دا یوه خولیه روانه شوله او دلته راله، دلته، او چې دلته وینې ته را داخله شوله نو اوس به د دې پیلاو شروع شي. دا په وینه کې اوس پیلاویږي او دغې پیلاوېدو ته څه شی وایي؟ میټاسټیسس ورته ویلی شي. نو په ملیګننټ کې میټاسټیسس هم دی او انویژن هم دی. پهله به انویژن وشي، هغې نه پس به میټاسټیسس وشي. لکه مثال بریسټ، د دې بیا خپل نومونه هم دي. د بیناین ټیومر یعنی هغه رسولۍ چې هغه کینسر نه لګوي د هغې خپل نومونه دي، او د ملیګننټ ټیومرز خپل نومونه دي. په ملیګننټ ټیومرز کې زیاتر کارسینوما ټکی به تاسو اورېدلی وي. چې کله په اپیتیلیل لایننګز کې په اپیتیلیل سیلز کې کینسر ولګي، ملیګننټ ټیومر ولګي، نو بیا دغې کینسر ته کارسینوما ویلی شي. چې کله په کنیکټیو ټیشوز کې کینسر ولګي نو بیا ورته سارکوما ویلی شي، لکه اوسټیو سارکوما د اډوکو کینسر، یا لنګ کارسینوما د لنګ په اپیتیلیل سیلز کې کینسر لګېدلی دی نو لنګ کارسینوما، یا بریسټ کینسر چې موږ دا نوم وایو بریسټ کارسینوما. اوس ګوره دلته کې انویژن کې تاسو سیکنډري پرایمري ټیومر او سیکنډري ټیومر نوم به هم اورېدلی په میټاسټیسس کې، یعنې د کینسر په دوران کې. دلته اوس یو کینسر لګي، فار ایگزامپل یوه رسولۍ لګي په دې ځای باندې، دا یوه رسولۍ ولګېده. دا کومه رسولۍ ده؟ دا ملیګننټ رسولۍ ده. هغه رسولۍ چې هغه کینسر لګوي، یعنې کینسرس ټیومر لګېدلی دی. دغه رسولۍ دا علاقه ټوله وشلوله او یو څو خولیې ته نه دلته رالې، یعنې د وینې رګ ته را داخلې شولې، او دغه رګ اوس روان دی، وینه هم روانه کړې ده او دغه رسولۍ وله دا خولیه یې هم روانه کړې ده. اوس وینه هر ځای ته ځي که نه، نو دغه خولیه اوس د جسم نورو علاقو ته ځي، یعنې د دې ځای نه راووته، وینې ته را داخله شوه او دلته راله،
نو د بریسټ کینسر که چیرې په وخت باندې ډیټیکټ نشو، علاج یې ونه شو، په اخیری مرحلو کې بیا دا بل ځای ته ځي او خاص کر دا لنګس ته ځي او اډوکو ته ځي. یعنی د اډوکو ته د بریسټ والا خولیې راغلی، هغه د کینسر والا، او دلته کې اوس رسولی جوړه کړه د کینسر والا. د اډوکو نه کینسر چېرته رالو، د بریسټ نه کینسر چېرته رالو، اډوکو ته رالو. نو دغې رسولی ته ویلی شي پرایمري ټیومر، بنیادي ټیومر، او دې ته ویلی شي سیکنډري ټیومر، اضافي ټیومر. بل ځای ته لوکیشن ته دا رسولی راورسېده. نو دا په میلیګنینسي کې دا کار کیږي، خو دا کار په بیناین ټیومر کې نه کیږي، هغه په یو ځای باندې ناسته وي. یو بل سوال دا دی چې بهی د کینسر چې کومه رسولی ده، د دې نه دا یو څو خولیې ولې وینې ته روانې شي، یعنې دا د حرکت ولې وکړي، دا خپل ځای ولې پرېږدي، جبکې بیناین ټیومر چې څومره هم دي د دې نه سیلز نه اخوا کیږي، دا په ځای باندې ټولې خولیې پرتې دي او د دې نه یو څو خولیې بل ځای ته لاړې شي. دا ولې؟ دا هم تاسو ته مخې ته یو رسولی لګېدلي ده، د خلکو په دې شاته په دې ولو کې یا داسې په دې ډډو کې داسې دومره غوندې غونډوری جوړ وي، هغه داسې ځي راځي، دې ته لایپوما ویلی شي. دا هم زیاتر بیناین ټیومر دي، چاته څه نقصان نه ورکوي، په اپریشن باندې ډېر ایزیلی دا راوتلی شي. میلیګننټ ټیومر چې کوم دی، دا خبره یاد ولرئ چې دا خولیا دا ټولې خولې دي زموږ په جسم کې، سیلز دي، د دی منځ کې خپلو کې الفي لګېدلی وي، الفي ګلو لګېدلی وي، او دغه ګلو ته ویلی شي سیل اډهیشن مالیکیولز. اوس په بیناین ټیومر کې دا سیل اډهیشن مالیکیولز ښه کافي جوړیږي، یعنی ښه کافي الفي جوړیږي او د دغه الفي د وجې دی د یو بل نه نشي جدا کېدلی. جبکې که مونږ میلیګننټ ټیومر ته وګورو نو په هغې کې د سیل اډهیشن مالیکیولز مقدار راغورځېدلی وي، نو دی لږه لږه الفي جوړی دلته، دی الفي کمزوري وي او په معمولي نقل و حرکت سره، معمولي چینجز سره، تبدیلی سره دا خولیا روانه شي، حرکت وکړي. څه دلته کې ام پیز چې کوم دي هغه یې ورته لاره اواره کړې ده، نو چې دغې لارې اوارېدو د وجې دا یوه خولیا د دی نه روانه شي. لاړه مه چې الله ممل شه. اوس که دا مسله ټوله وینې ته راغله نو دا یوه بدقسمتي ده چې په وینه کې چې څومره هم د رسولی قسمونه دي نو دا څه شی دي، ټولې میلیګننټ دي، یعنې د وینې به بس کینسر وي. لکه دې کې زیاتر بیا په بلډ کې زیاتر چې څومره هم کینسرز دي نو دا د سپینې وینې کینسرز دي، WBCs. لکه هیماټولوژیک کینسر چې څومره هم دي نو دا زیات کینسرز په دې کې د سپینې وینې دي. لکه یو کینسر دی چې هغې ته به مونږ وایو لیوکیمیا، د سپینې وینې په هر ځای کې کینسر لګېدلی شي، په هر قسم ته کې. یو بل قسم دی چې هغې ته وایي لیمفوما. اوس دا خبره تاسو ته ما کړې ده چې زمونږ په سپینه وینه کې په دې امیون سیسټم کې، په امیون سیلز کې دوه غټ افسران دي چې هغې ته مونږ یو ته ټي سیل وایو، بل ته مونږ بي سیل وایو. چې کله په دی کې کینسر ولګي نو بیا ورته لیمفوما ویلی شي. او یو بل کینسر دی چې هغې ته مایلوما ویلی شي. مایلوما اوس څه ته وایي چې کله مونږ زمونږ په دغې افسر کې کینسر ولګي، په بي سیل کې، ځکه چې د بي سیل چې کله ډیوایډ شي، دا اکټیویټ شي، نو د دې نه پلازما سیلز جوړیږي، پلازما چې هغه انټي باډیز راوباسي. نو چې کله زمونږ په دې پلازما سیل کې کینسر ولګي نو بیا ورته مایلوما ویلی شي. په ریډ بلډ سیلز کې هم کینسر لګي، خو هغه کم دي. هغه ځکه کم دي چې په RBC کې دننه نیوکلیس نشته، DNA پکې نشته، او د کینسر تعلق د DNA سره دی. په RBC کې څه ناڅه یو څو کینسر شته، لکه اکیوټ ایریترویډ لیوکیمیا، دا د سري وینې کینسر دی، یعنې په بون میرو کې دننه په سټیم سیلز کې دننه کینسر لګېدلی دی، میلیګننټ کینسر لګېدلی دی، میلیګننټ سیلز راغلي دي، او د هغې د وجې زمونږ چې کوم RBC دي دا صحیح نه جوړیږي. دغسې یو بل کینسر دی چې هغې ته PV ویلی شي، دا هم د سري وینې کینسر دی. په دې کې RBCs ډېر زیات جوړیږي، میچور RBCs په وینه کې ډېر زیات دي، او هغې د وجې د وینې چې کومه فلو ده هغې کې مسله راغلي ده، یا کلوټس هم جوړېدلی شي. دا ټولې مسلې په دې ځای کې راتللی شي. خو د سري وینې کینسرز ډېر کم دي، جبکې ټول کینسر چې څومره هم دي نو دا د سپینې وینې دي. دا ټول د میلیګننټ او د بیناین کیسه وه، یعنې د رسولی د قسمونو. سبا به انشاءالله راځو ګورو که مونږ د کینسر سټیجز وکړل چې زمونږ سره د کینسر سټیجز دي، سټیج 0 نه والا 4 پورې، یا داسې کینسر ګریډز چې څومره هم دي، سټیجنګ اینډ ګریډنګ، چې کینسر په څه
ګریډ د په کوم بنیادونو باندې دې ته ګریډ ورکړل کېږي چې دا ګریډ 1 دی، ګریډ 2 دی، ګریډ 4 دی، دا ورته څنګه وایي، ټي ان ام سیسټم دی پکې دننه. او ګورم کیدای شي چې میټاسټیسس دا ټول پروسس په مولیکولر لیول باندې ډیفاین کو چې میټاسټیسس څنګه کیږي، یعنی رسولۍ د یو ځای نه بل ځای ته حرکت څنګه کوي، د هغې دپاره د دې سره څه سټریټجي ده، څه پلان دی، دا به انشاءالله سبا وایو. تھینک یو ویری مچ.